مسألة آمين بالجهر كي يو طرف ته أحاديث موجود دي أو بل طرف ته روايات موجود دي. نو سوق چې په احادیثو باندې عمل کوي هغه به آمین وای، او سوق چې په روایاتو باندې عمل کوي هغه به مسألة آمین کې آمین نه وای. نو آیا اوس آمین بالجهر پکار دی او آمین بالسر پکار؟ نو راځي اوس دې مسألې ته راشي. اول آمین بالجهر دلائل ګورو او بیا د آمین بالسر دلائل ګورو، به انصافي نه کوو چې دوانه اړخونه بیان. که بیا ضرورت و تاسو ته وزویم چې دا راځي، او که ضرورت نه و تاسو په دې باندې پوهیږئ چې دا حدیث صحیح دی او دا روایت کمزوري دی. حدیث کې راځي او دا خبر اورئ په اخر د سورة الفاتحه کې امین ویل د مقتدی د پاره. مقتدی خو پیژنئ چې هغه امام پسې ولاړ، د دې لپاره امین ویل دا څه شی دی؟ دا واجب دی. څه شی دی؟ واجب دی. څه شی دی؟ واجب. او د امام د لپاره امین ویل دا څه شی دی؟ سنت دی. څه شی دی؟ پوه شو په دې فرق باندې چې کوم امام دی د هغې دپاره په سورة الفاتحې په آخر کې لفظ د آمین یا آمین مختلف الفاظ راغلي، د هغې دپاره سنت. او چې کوم مقتدي دی نو د هغې دپاره واجب. نو که امام چېرته آمین ونه ویلی سنت طریقه ده نو په هغې باندې به ډېر نه رانیسئ. ښه هسې نه چېرته امام آمین نه ویل او تاسو آمین نه وایئ. نو کله کله داسې امامان شته چې هغه آمین نه وایي، نو چې هغوی ایمان آمین نه ویل نو تاسو هغې پسې خپل آمین وایئ. حدیث استدلال د کوم ځای نه کې حدیث کې راځي اذا امن الامام فامنوا. کله چې امام آمین وایي نو تاسو فامنوا، تاسو څه شی وکړئ؟ ګوره اذا امن الامام فامنوا. دلته بلې مسئلې ته هم ګورئ. دلته خو الحمدلله په دې مسجد کې دا کار ټیک دی چې کله امام آمین وایي نو تاسو هم آمین ووایئ. په نورو جماعتونو کې دا شی نه امام ولا ضالین او بس یو درسي آمین، نه به کې د امام آمین معلوم او نه به کې د مقتدي معلوم. دا د شریعت خلاف کار. حدیث کې دا نه دی راغلی. اول به امام آمین ووایي، د هغې نه پس به بیا مقتدي څه شی کوي؟ امام آمین به وایي. نو ګوره په حدیث کې راځي اذا امن الامام، کله چې امام آمین وکړي عام الفاظ، نو مقتدیان فامنوا امر رالی مقتدیان دې هم څه شی وکړي؟ نو ګوره د مقتدي دپاره امر دپاره د وجوب دی، نو هغه به امین واجب دی، دا به ضروري امین وایي. او امام دپاره څه شی؟ سنت شو. حدیث کې راځي عن وائل بن حجر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال آمين مد بها صوته. وائل بن حجر سوي او حديث چاره وړه ترمذی را وړه او سوي حديث حسن صحيح. وائل بن حجر وي وامي ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم کله چې ویل غیر المغضوب عليهم ولا الضالين فقال آمين، نو آمین ویل مد بها صوته، په دې باندې आवाज داسې راخ کو. بعضې روایتونو کې راځي خفض بها صوته، आवाज یې شی کو په هغې باندې راخ کو. په ابو داود کې راځي رفع بها صوته، په هغې باندې आवाज اوچت کو. بعضې خلک په دې حدیث باندې اعتراض دا کوي چې ګوره د مد د معنا دا ده چې आवाز یې په هغې باندې څه شی کو؟ ښکته. او روایت کې څه شی پیش کوي؟ خفض بها نه استدلال کوي. هغه روایت هلته بیا راځي چې هغه صحیح دی او که نه دی. و ابو داود د دې حدیث تشریح کړې ده چې مراد د دې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه شی رفع بها صوته، چې په امین باندې به څه شی ویل؟ आवाज به اوچت. دا یو حدیث شو چې الله رسول په امین باندې څه شی کو؟ امین باندې به आवाज اوچت په جهر باندې. همدغه شان په صحیحینو کې راغلي دي، صحیح مسلم او صحیح بخاري کې ابو هريره رضی الله عنه روایت هغه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال اذا امن الامام فامنوا فانه من وافق تامينه تامين الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبه.
بخاری و مسلم کی روایت ده ابو هريره رضی الله عنه فرمائے چې یقینا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائے سی وای چې کله امام امین وکینو مقتدی دي هم پس امین وای ولی زکا فانه من وافقت امینه د چا امین چې موافقت وکړي د چا سره د امین د ملائکه سره نو غفر له ما تقدم من ذنبه مخکري چې د څومره ګناونه کړی ټول ورته الله تعالی معاف کړي موافقت نه مراد څه ده موافقت دا ده چې یاد د زمانه د ملائکه سره کوم وخت چې وره امین چې امام چې کله امین وای نو ملائکه په دې باندې امین وای هر خبره چې انسان کوي هغه خیر وي کو شر وي امین ملائکه هغه باندې څه شي وای امین وای نو ملائکه امین وای نو که په دغه زمانه کې چې ملائکه امین وای ستا امین د دې سره یو ځای شو نو دا ګناونه بتاته الله معاف یا موافقت د زمانه نه مراد د موافقت نه مراد څه شی دی موافقت د اجابت ده چې کوم ټیم کې الله رب العالمین امین د ملائکه قبل دغه ټیم کې بستا هم قبول کی او دریم د موافقت نه مراد په دې حدیث کې څه شی دی موافقت د اخلاص ده چې په اخلاص سره وي نو الله بستا ګناهونه معاف او ما ته دا درې معنی ډېر خپل خوان راکړي چیرې دا معنی به ان شاء الله ډېر ښه ځکه چې اخلاص د زړه سره تعلق سره دی بنده سره تعلق سره دی نو کوم انسان چې په اخلاص سره امین وي الله به دې مخکینی ګناهونه معاف کړي په یو جماعت کې په خبر کې حالات لګ دي سخت دي اکثر د علما زموږ ملګری چې ګرځي نو بیا مسلح ګرځو موږ ملګری مراسلي مسلح ګرځو ما خامونز غاړم خراب او مصری ته مودر دې امین بس خبره الله نو هغه زما ملګری لګروس تر له زمانه یو رکعت شو په دویم رکعت کې ودرې نو مولوی صاحب چې کله ولد ضالین نو ما ویل امین ما نه چې سلام واړو نو نه دعا وکړه نه استغفار بس مخې راوګرځو چې ما پسې چا امین ویل بل ورځ دې ما پسې مونږ نه کوي نو ما رکعت وکړو پاسې دې ما ورته ما در پسې امین ویل دلته کېنه بحث وکړو په دې خبره بس جماعت کې شور جوړ شو لکه دا شور کول نه پکار په جماعت ما ورته کېنه اذکار دی وکړه دلته په مسله باندې بیان بیا په دې باندې هغه شور شروع نو چې شور شروع کو دي کې زمونږ چې کوم مصلح ملګری وغم را دم نشو مونږ خپل مصلح نو امام چې کله مونږ ملګری ولیدل مصلح دی نو بیا ریوس ګیره ولګو نو ما ورته چې زیبه نه کنوس دا که چرته بل سړی وي عام سړی او هغه د سي امین ویلو تا خو په داغه نو چمړه وسته دا خو تا تور شپېلې ولیدل زکه دا خبره تر ما خودنه پورې په مارکیټ مونږ د امام انتظار کوو امام رانل بیا خلکو معافي وته نه ظالمان دي ګوره مساجد د الله کورونه دي وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احد کله ته هر څوک بندګۍ لراځي ولو ک هندو نه ده هندو سیک ولې نه خو چې تاسو سره دلته مونږ کوي ته نشي منې کول یو شیعه ده مونږ کوي تاسو ستاسو جماعت لراغله ته نشي منې کول مونږ لراغله مونږ سره کوي څه بدل کړی مو د عبادت د الله تعالی نه خلق نه منې کوي خدا ظالمان دا کار کوي دا نه ده نو بیا څه شو ذلیل شو الله ذلیل بل روایت صحیح مسلم کې راځي د امین بارک چې امین په جهر باندې پکار دی او کثیر باندې نو د ابي موسی رضی الله عنه حدیث دی مرفوعا هغه څه وایي اذا قال کله چې وایي یعنی الامام ولا الضالين امام چې کله ولا الضالين وایي نو فقولوا امين تاسو هم امين وایي يحببكم الله الله بتاو سره شیو کې محبت وکي الله امين بالجهر دا د محبت یو سبب دی چې الله سره انسان په دې باندې محبت کوي دا زموږ لپاره ولې غټ منقبت نه دی څومره د خوشحالۍ خبره ده چې د دې د وجه الله رب العالمین موږ سره محبت کوي او دا څومره د بدبختۍ خبره ده چې د دې محبت نه خلق محروم دي دا نه پکار بل روایت کې راځي څلورم حدیث هغه مسلم روایت کړی دی صحیح حدیث دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال اذا قال احدكم في الصلاه والملائكه في السماء آمين فوافقت احداهما الاخرى غفر له ما تقدم من ذنبه اذا قال احدكم في الصلاه کله چې یو سړی تاسو کې ستاسو نه په مانځ کې او ملائکه په اسمان کې
آمین او موافقت د آمین راغسته او د ملائکو لکه د موافقت خبره موږ مخکې وکړه چې موافقت نه مراد څه شي. نو الله د الله نبی سوی غفر له